بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دیر ڈیلی نیوز نا یو ځل بیا امرت خان تاسو مخاطب یم. کتونکو دا ټیم په بیلاو کې ولاړ یم، کم کې چې ناران جټ کوټ په منځ کې هغه پوینټ کم کې چې صرف یو نه بلکې درې اکسیډنټ شوي دي. نو کتونکو زمونږ د خوږو بو نه تر چکیاتن نه تر کمراټ پورې روډ جوړ شوی دی، ښه بهترین روډ جوړ شوی دی. خو د ایکسیڈنٹ وجوہات سے دی مین وجوہات سے دی صحیح دا منو بے احتیاطی ہم کئی ڈرائیوران خدا بے احتیاطی سرا دا گورنمنٹ آف پاکستان دا طرف نا کم کمیرے چھ دا غیر وجنا دا ایکسیڈنٹ کی گی. نو اگر سا شرکو اگر تا یو یو دا سوایو او اگر زگین تم خیو کم زکی چھ تقریباً پلک ٹیم کی چلو اور پنزے ایکسیڈنٹ شو دی اگر سم خیو جی ٹی روڈ خانو کتون کو دا آغا زیر کم چپا مین کمراٹ جی ٹی روڈ چناران اینڈ جٹ کوٹ پا منس کے واقع دے، یعنی بیلاو دا مون تا سو این دا ډیر خطرناک مون دے. دل دا که گاڑے پا نارمل سپیڈ سرم رازی وجہ دا که دیشی چی گاڑے کلم پا نارمل سپیڈ سر رازی بیا هم دا مون دا تخیو دل اکسیڈنٹ ولی کی گی، دل دا گاڑی ولی ولی کی. دل تا دا روڈ چکم دینو دا بر نا چڑائی دا کله چې گاڑی راځي نو دا گاڑی کله چې مطلب گاڑی راتاو شي خو ټیک تک گاڑی راتاو نشي، بریکی پیل شي یا نور داسې څه کمی بیشی پکې راشي ډرایور د سایډ نه یا په گاڑی کې څه نقصان راشي، نو بیا اکسیډنټ ولی کیږي. اکسیډنټ ځکه کیږي چې یو خو ته روډ صحیح دی پوخ دی، بل طرف ته بیا په داسې خطرناک ځایونو کې که تاسو وګورئ پاکستان په هر یو ضلع کې په هر یو ښار کې د روډ په غاړه باندې دا کم روډ بلاک چوتا وای یا بلاک وال وتا وای مطلب سزے کی بورجے لگی دلی سزے کی دا سی دا سٹیل سیفٹی لگی دلی خو دل تا کتا سو گو رینو دا آغا مونڈے چبائی روڈ پوزیشن خبر برابر دے خو مونٹا اس قسمہ بلاک وال نشتا اس قسمہ سیفٹی ہوتا نشتا دے. نو دا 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 غزین تا سوئی نے دا ڈاریک دا دیتا اس قسمہ بلاک نشتہ رے اس قسمہ سیپٹیو تا نشتہ رے تر دا آغا خیرانی زی پوری، یعنی چکلم تا سرازے دا چکیاتن نا تر کمراڈا پوری بتاس تا پروڈ باندی دا سی یو پوزیشن یو پوائنٹ ملاو نشی چی آل تا دا روڈ سرا بلاک وال پی لگی دلی دل چکلم گاڑے رازی نو ڈاریک سین ترسی کولی کی سین ترسی پرون پدیزے کی یو موٹر سیکل لے دلی دے کم چی ڈاریک پدی مون کی راغل دے رہتا اوشوے نہ دے ہم راغل پدی سے باندھ نے کتو لے دلے دے دالان دے زکین چکم دی دل وسم فروٹ پراتی دی پدی سے تا موٹر سیکل لے دلے پدی سے کی یو کس پرو تو آغا پا ٹیم بندی دا غنا ساخت لی وا دویم چکم مون آغا لان دے سین گاڑی در سے دلے آغا بیا چ ٹیم پاس پاس اسپتال کی دا غنا ساخت لی وا دا صرف پرون نہ بلکہ دل تا تقریبا کال یو نیم کال مخ کی یو چنچی ولیدلی وا ک بیا مونږ وګورو نو زمونږ مشران مونږ ته وای په تاریخ کې دلته مخ کې یو غټ ټرک گاډی ولیدلی و. د دې نه علاوه مخ کې کا اغلته مخامخ مونږ وګورو دلته کا استاد پیاد کې راځي دغل دلاندې یو گاډی ولیدلی چې پاږی کې تقریبا د ګوالدین راته یو خاندان په جناسو پېښور دته تقریبا په 20 کسانو کې 18 کسان پاږی کې مړ شوی دا غې نه مخ کې دغلته یو ټرک هم ولیدلی و. د دې ارڅه وجوهات د دی ایکسیڈنٹ وجوہات سے شکے دے شی سیرپ او سیرپ دے روڈ تا اس قسم سیفٹی نشتا اس قسم بلاک ہوتا نشتا دے چھ گاڑی مثال بریک پلیک فیل شی یا نور دا سی چھ خرابی راشی پا گاڑی کی او آغا رامنی کی مطلب دا روڈ نکل اولی گی آغا گاڑی رامنی کی. نو دا گورنمنٹ آف پاکستان زمون چھ کم موجودہ ایم پی اے دے ملک بادشاہ صالح کم چھ زمونگا ایم این اے دے جناب صبغت اللہ سید مونږ منو حکومتونه مخری خ بهترین کارکردګی د داوی د دې علاقې لپاره روډم شوی دی، روډم خ بهترین روډ جوړ شوی دی او روډ ته هیڅ قسمه بلاک نشته هیڅ قسمه سیفټی نشته. نو لهذا که زمونږ د اواز اوري نو ګورنمنټ اف پاکستان نه بیا ګورنمنټ اف پښتونخوا نه بیا ګورنمنټ اف ډسټریک اپر دیر نه بیا ګورنمنټ اف تحصیل شرنګل نه د پی کے دس نا د دیو نه دا یو ریکویسٹ ہے چې دی روڈ ته دی بلاک یعنی سیفٹی جوړ شي. نو بیا با ام ایکسیڈنٹ کیږي خو سین ته با نه رسی گاڑی بلکې د روڈ باندې با رمنه کیږي. څومره نقصانات چې وس کیږي بیا به دی تقریبا 50 to 60% کم
نقصانات کیږي. نو کتونکو د ام د شریک د دې ځای د کوم چوکیاتن ټو کومراټ په دې روډ باندې اکسیډنټ کیږي. د اکسیډنټ وجوهات صرف او صرف روډ ته سیفټی نشته، د سیفټی ضرورت دی.